ستړي مه شئ د ټولګې سرټکي مو افغانستان کې له بشري حقونو سرغړونې ښکاره کول د امریکا بهرنیو چارو وزارت په کلني راپور کې ویل شوي چې د طالبانو 90 سلنه بندیان سیاسي دي خو طالبان یې نه مني په افغانستان کې طالبانو د ښځو لپاره د کار فرصتونه محدود کړي هغه بنسټونه چې د نجونو په زده کړو بوخت وو تړلي دي که آمریکا به نام حقوق تعریف میشه شاید در افغانستان نیست و دومی که در شریعت اسلامی که چیزی حقوق مردم است مردم ما خواهان ما حق خود است هلمند کې د یو سیاسي فعال نیول کېدل سرچینو ویلي طالبانو عبدالغفار اسحاقزی او 2 زامن د لښکرګاه ښار له 8مې ناحیې نامعلوم ځای ته لیږدولي نړیواله ټولنه جنایي محکمې ته د دوی په پیژندلو سره پر دوی فشار راوړي چې د جنسي ځورونې د جرمونو په خاطر د طالبانو مشران ژر تر ژره محاکمه کړي له پاکستان او ایران د جبري کډوالۍ چټک بهیر طالبان وایي په تیرو 2 ورځو کې څه باندې 3000 کډوال په جبري توګه هیواد ته ستانه شوي تازه راستانه شوي وایي بدو شرایطو کې ایثار دي د مکتب مو خراب سو کلینیک مو خراب سو جنګو د لاسه موږ د عمل پرېښول ځکه چې د ټوله هر څه مشکلات راتلی په موږ د باندې راتلی او په ناصر روغتون کې د ډلهیز قبر پټ اړخونه ملګرو ملتونو ویلي د دې ډلهیز قبر په اړه حیران شوي خو اسرائیل وایي دوی یوازې د یرغمل شویو کسانو د موندلو لپاره د قبر کې جسدونه پلټلي دي د نړیوال بشر دوستانه قانون له مخې روغتونونه خورا ځانګړی خوندیتوب لري بشپړ پښتو خبرې ټولګې ته ستړي مه شئ زه احساس یم د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د بشري حقونو په اړه په یوه نړیواله کلنۍ ارزونه کې په افغانستان کې د طالبانو لخوا د بشري حقونو د سلګونو سرغړونو خبر ورکړی او ویلي دي چې واشنګټن طالبان په رسمیت نه پیژني راپور کې ویل شوي چې د اټکل له مخې د طالبانو 90 سلنه بندیان سیاسي دي او د تیر حکومت د غړو وژلو او د ملي مقاومت جبهې سره د تړاو په تور د ولسي وګړو نیولو او د ښځو د حقونو فعالانو ځپلو ته یې دوام ورکړی دی په راپور کې راغلی دی چې د ښځو حقونه د پام وړ خراب شوي او ښځې له عامه ژوند او سیاست څخه د طالبانو له لورې ایستل شوي دي راپور کې د هزارهګانو پر وړاندې سیستماتیک تبعیض او د طالبانو او داعش په لیکو کې د ماشومانو ګمارنه او څو نورې پیښې له بشري حقونو د سرغړونو په توګه یادې شوي خو طالبانو یې په ځواب کې ویلي دي چې د افغانانو حقونه د اسلامي شریعت پر بنسټ تعریف او تامینیږي په 2023 کال کې د بشري حقونو د نړیوالې ارزونې او د طالبانو تر واکمنۍ لاندې په افغانستان کې د بشري حقونو د سرغړونو په اړه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت 50 مخیز راپور په دغه راپور کې د ملګرو ملتونو د موندنو په حواله راغلي چې طالبانو او د داعش خراسان څانګې د تیر حکومت ډیری غړي په خپلسري او غیر قانوني توګه وژلي دي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په کلني راپور کې همدارنګه راغلي چې په پنجشیر او بغلان ولایتونو کې د ملکي وګړو د خپلسري وژنو په اړه کره راپورونه شته چې د پخواني حکومت غړي د ملي مقاومت جبهې سره د فعالیتونو او ورسره د تړاو په تور نیول کیږي او یا ډلهیزه سزا ورکول کیږي په راپور کې د طالبانو او داعش خراسان څانګې لخوا د ګڼو فزیکي ځورونو یادونه هم شوي او د یوناما د راپور پر بنسټ ویل شوي چې په عملي شویو مجازاتو کې وهل ټکول دورې سنګسار د بدن د غړي غوڅول او اعدامونه شامل دي په افغانستان کې طالبانو د ښځو لپاره د کار فرصتونه محدود کړي هغه بنسټونه چې د نجونو په زده کړو بوخت وو تړلي دي د نجونو د زده کړو لپاره ټول بنسټونه تړل شوي او د غیر اخلاقي چلند په تور د ښځو او نارینه‌وو لپاره دورې زیات شوي دي د بندیانو او نیول شویو کسانو وضعیت راپور وایي د ناکافي خوړو او روغتیایي امکاناتو د نشتوالي او د لویانو او تنکیو ځوانانو فزیکي ځورونې له امله د زندان شرایط خورا سخت او ژوند ګواښونکي دي
راپور زیاتوي چې په نږدې ټولو قضیو کې د طالبانو لخوا نیول غیر عادلانه وو او د نیولو ډیری قضیې له تورونو او قانوني بهیر پرته پای ته رسیږي. د دغه راپور پر بنسټ طالبانو د پخواني حکومت غړي د جاسوسۍ په تور نیولي، یو شمېر یې وژلي او باخبره سرچینې اټکل کوي چې 90% بندیان سیاسي بندیان دي. په راپور کې همدارنګه راغلي چې د کور په کور د پلټنې په عملیاتو کې طالبانو د کورونو له اوسیدونکو سره ظالمانه چلند کړی او د کور محرمیت ته یې درناوی نه دی کړی. راپور وایي د ښځو حقونه د کال په اوږدو کې د هغو فرمانونو له امله چې زده کړې او کار ته لاسرسی یې نور هم محدود کړ د پام وړ خراب شوي چې په پایله کې ښځې په زیاتېدونکې توګه تر کورنیو کارونو محدودې شوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت کلنی راپور وایي د ښځو د حقونو او مدني ټولنې فعالان او نور چې د طالبانو د تګلارو مخالفت یې کاوه له خپلسري نیولو او ورکېدو ویره لري. راپور د ماشومانو په ګډون د اجباري ودونو د اسانتیاوو د دوام یادونه هم کوي. په سیاسي بهیر کې د ګډون ازادي د راپور بله برخه ده چې پکې ویل شوي طالبانو د تش په نامه ستر مشر تر مشرۍ لاندې یوه استبدادي تګلاره ساتلي او د سیاسي سازمان له ګډون کوونکي بڼې سره یې هیڅ لیوالتیا نه ده ښودلې. د راپور له مخې په عامه ژوند کې د ښځو پر وړاندې د طالبانو محدودیتونو تر ډیره په سیاسي بهیر کې د ښځو د ګډون مخه نیولې ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په راپور کې زیاته شوي چې ډیری طالبان له یو قوم دي او که څه هم د قومونو ځینې غړي یې ملاتړ کوي، خو د ډیرو قومونو استازي د خپلو سیمو د طالبي کېدو په اړه اندېښمن دي. طالبانو دغه راپور ته غبرګون ښودلی دی. که در آمریکا به نام حقوق تعریف میشه شاید در افغانستان نیست و دومی که در شریعت اسلامی که چیزی حقوق مردم است، مردم ما خواهان همه حق خود هستند و در او بخش امارت اسلامی افغانستان خود را متحد میداند دینا و ایمانا که باید حقوق مردم خود را بپردازد. په راپور کې د ځینو طالبانو لخوا جنسي ځورونه او بچه‌بازي، د بیان پر ازادۍ سخت بندیزونه او د خبریالانو پر وړاندې تاوتریخوالی، خلکو ته د مرستو رسولو په بهیر کې د طالبانو لخوا فساد، د افغانستان د تیر حکومت د ځینو سیاسي څیرو پر سفر بندیزونه، د بشري حقونو پر سازمانونو بندیزونه او د طالبانو لخوا د خپلسري نیولو او وژنو په اړه نورې اندېښنې هم په ګوته شوي دي. د راپور په یوه بله برخه کې د سیستماتیک قومیت، توکمیز تاوتریخوالي او تبعیض یادونه هم شوي او ویل شوي چې هزارهګان د طالبانو د سیستماتیک تبعیض بیه پرې کوي، لکه د غیر قانوني مالیاتو له لارې غصب، اجباري ګمارنه، اجباري کار، فزیکي ځورونه، د ملکیت ضبط او نیول او د دې ترڅنګ طالبان داعش، خراسان او نورې نامعلومه کړۍ د هزاره ټولنې د غړو په وژلو تورن شوي دي. په هلمند کې سرچینې امو ته تاییدوي چې طالبانو سیاسي فعال عبدالغفار اسحاقزی او د هغه 2 زامن نیولي دي. د طالبانو استخباراتي سرچینې وایي چې سیاسي فعال عبدالغفار اسحاقزی او 2 زامن د لښکرګاه په 8مه ناحیه کې له خپل کور څخه نامعلوم لور ته لیږدول شوي دي، خو طالبانو بیا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. له دې سره د بشري حقونو د څار اداره د طالبانو لخوا دغه ډول نیونو په غبرګون کې وایي چې باید له طالبانو سره حساب وشي او د دا ډول نیونو عاملین د نړیوالو محکمو ته وروپېژندل شي. د راپورونو له مخې طالبانو ظاهرا له څه مودې راهیسې په افغانستان کې د سیاسي فعالانو نیولو ته مخه کړې ده. په هلمند کې د سرچینو له قوله په تازه پیښه کې د طالبانو استخباراتو د لښکرګاه ښار په 8مه ناحیه کې مدني فعال عبدالغفار اسحاقزی او د هغه 2 زامن له خپل کور څخه نیولي دي. سیمه ییزو سرچینو امو ته تایید کړی چې اسحاقزی د سیاسي فعالیتونو په تور نیول شوی دی. اسحاقزی د بوست ټولنې مشر او په تیر حکومت کې د مشورتي لوی جرګې غړی و. طالبانو د عبدالغفار اسحاقزي د نیول کېدو په اړه څه نه دي ویلي، خو له دې وړاندې د طالبانو د عدلي وزارت خبرداری ورکړی و چې هیڅ سیاسي ګوند په افغانستان کې د فعالیت حق نه لري او هر هغه څوک چې په سیاسي فعالیت کې لاس ولري له سخت قانوني چلند سره به مخ شي، هغه څه چې د بشري حقونو فعالانو له جدي غبرګونونو سره مخ شوي دي.
بدون شک باید چین بازداشت‌ها و سرکوب‌ها تلاش می‌کنند که مردم افغانستان را بیشتر بترسانند و آزادی بیان را در افغانستان سرکوب بسازند، اما طالبان فراموش می‌کنند که مردم افغانستان هرگز تسلیم حکومت‌های خودخوانده و استبدادگر در افغانستان نخواهند شد. په هلمند کې پر دې مدني فعال سربیره په افغانستان کې د نجونو د زده کړې د حق لپاره فعال احمد فهیم اعظمي هم د مهال د طالبانو په زندان کې دی. د ملګرو ملتونو کارپوهان په یوه نوي خبرپاڼه کې له طالبانو غوښتي چې ښاغلي اعظمي له بنده خوشی کړي. دغه کارپوهان په افغانستان کې د بشري حقوقو د مدافعینو او د پوهنې د فعالانو د نیولو څپې اندېښمن کړي او له طالبانو یې غوښتي چې د نیولو پر ځای د هغوی ملاتړ او ساتنه وکړي. احمد فهیم اعظمی که هدفش رساندن دخترها یک جای بود و از دولت خواهش داریم تا احمد فهیم اعظمی را به زودترین فرصت آزاد کنند. می‌خوایم احمد فهیم اعظمی را دولت امارات اسلامی افغانستان باید از بند آزاد کنند. د دې ډول نیول کېدو په اړه د غبرګونونو په دوام د بشري حقوقو د څار سازمان د طالبانو د حساب ورکولو لپاره د یوه میتود د رامنځته کولو په اړه راپور ورکوي. په دې برخه کې ځینې اقدامونه چې دوی ترسره کولی شي دا دی چې د عدالت په نړیواله محکمه کې د طالبانو لخوا د ښځو په وړاندې د هر ډول تبعیض د له منځه وړلو کنوانسیون څخه د سرغړونې په اړه قضیه وړاندې کړي. دا لومړی ټکی دی. دویم ټکی دا دی چې نړیواله ټولنه جنایي محکمې ته د دوی په پیژندلو سره پر دوی فشار راوړي چې د جنسي ځورونې د جرمونو په خاطر د طالبانو مشران ژر تر ژره محاکمه کړي. دریم کار چې حکومتونه یې کولی شي دا دی چې د هغو افغان ښځو د حقونو د فعالینو ترڅنګ ودرېږي چې د جنسیتي اپارتاید د رسمیت پیژندلو غوښتونکي دي. ظاهراً واک ته په راتګ سره طالبانو د خپلو فکري او سیاسي مخالفینو په ځپلو پیل وکړ. په ځینو برخو کې د بشري حقوقو د فعالانو په وینا دا ځپل ان د نیولو او شکنجې لامل کیږي. اوس هم د جبري کډوالۍ په تړاو ریپورټ. طالبان وایي په تیره یوه ورځ کې له پاکستان او ایران څخه سلګونه کورنۍ په جبري توګه هیواد ته راستنې شوي دي. د طالبانو د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت وایي چې دغه کورنۍ د سپین بولدک، انګور اډې او اسلام قلعه له لارو هیواد ته راستنې شوي دي. هرات او فراه ولایتونو ته تازه راستنې شوي کورنۍ وایي چې د امنیتي ننګونو او ناڅرګند راتلونکي له امله یې هیواد پرېښی و. اوس چې بیرته هیواد ته ستانه شوي دي وایي چې له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي او د لاسنیوي څوک نشته. افغانستان یو ځل بیا د هغو کډوالو د راستنېدو له څپې سره مخامخ دی چې له پاکستان او ایران څخه په جبري توګه ایستل شوي دي. د دغو کورنیو په څیر چې په دې وروستیو کې له پاکستان څخه فراه ولایت ته راستنې شوي او اوس د مناسبې سرپناه د نشتوالي له امله خپلې شپې او ورځې په خیمو کې تیروي. وایي چې 7 کاله وړاندې یې د جګړو له امله پاکستان ته پناه وړې وه. اخري د جنګو کې دا 7 کال کېږي موږ د دې ځای څخه بېځای سوي وو. اخري جنګو کې ډېر موږ سره نفستانګه سولو او کارونه مو ډېر سره مشکلاتو دوچاره سولو. د مکتب مو خراب سو، کلینیک مو خراب سو، جنګو د لاسه موږ د ملک پرېښول ځکه چې د ټولو هر څه مشکلات راتلی په موږ د باندې راتلی. خپل ځای دی دلته موږ وخت تېر کړی دی. موږ دلته کلینیک درلود، مکتب مو درلود، نو خپل ځایونه مو درلودې، ښه زندګي مو درلودې. نو په دا اخري جنګو کې مو هر څه د لاسه ورکړي، دغه ته اړ سولو، دغه ته مجبور سولو چې دا ځای پرېږدو د دې جنګو د لاسه، د دې بدبختۍ د لاسه. نه یوازې له پاکستانه بلکې موږ هغه کسان هم وینو چې له ایران څخه په جبري توګه ایستل شوي دي. نسیمه یوه له هغو کسانو څخه ده چې له ایران څخه را ایستل شوي په هرات ولایت کې پناه اخیستي او د ژوند د سختیو خبرې کوي. میخوام میتونه بدبخت ایران و دکتری پول ندارم که برسم فشار میتونه پایینه تفلیک معده دارم پیرمرد متفلت چیه. طالبان وایي په تیرو 3 ورځو کې تر 3000 ډیر کسان له ایران څخه هیواد ته په اختیاري او جبري ډول ننوتي دي. پاکستان هم د کډوالو د ایستلو بهیر دویم پړاو ګړندی کړی او د طالبانو د کډوالو وزارت شمیرې ښیي چې په اوسط ډول هره ورځ نږدې 1000 تنه له پاکستان څخه په جبري توګه ایستل کیږي.
د پسرلي پر رسېدو سره د پتنګ الوزونې یا ګوډي پران میله د هیواد د اوسیدونکو لپاره یو مهمه لوبه بلل کیږي. په پسرلنیو ورځو کې د هیواد دا میله ځایونه اسمانونه په رنګارنګ کاغذي پتنګانو یا ګوډي پرانونو ښکلي کوي. هغه پتنګان چې د ځمکې له محدودیتونو د ازادۍ د اسمان زړه ته الوزي. په بلخ کې د پتنګانو یا ګوډي پرانونو یو شمیر پلورونکي وایي چې د هیواد له بېلابېلو سیمو ځانګړي پیرودونکي لري او ځوانان هم لیواله دي چې په هیواد کې د دغه لرغوني دود ژوندی وساتي. هغه پتنګان ګوډي پرانونه چې د محدودیتونو له ځمکې د ازادۍ د اسمان زړه ته الوزي. ایدرک جیلانی شمالا را تورانی امروز بیخی طوفان شد اگر شمال هم تیر کرد. څو د افغانستان سږنی پسرلنی اسمان رنګین کړي که څه هم د افغانستان پسرلی د طالبانو د محدودیتونو تر سیوري لاندې ساه اخلي ځکه په افغانستان کې له پخوا راهیسې دود دی چې ښوونځیو ته د نجونو تګ د پسرلي راتګ سره تړاو لري. د مزار شریف ښار یو څنډه یو د پتنګانو له پلورنځیو د پتنګ الوزولو خوندوره او له ولولو ډکه میله په هیواد کې د ځوانانو لپاره یوه مشهوره تفریح ګڼل کیږي. د طبیعت په زړه کې د رخصتۍ ورځې او ونې پای د پتنګانو جنګول د دې میلې یوه په زړه پورې برخه ده. د همدې لپاره ځوانان د غوره تار او کاغذي پتنګ پیرلو په لټه کې دي. ما آمدم که امروز گودی کاغذ پران بخرم و علاقمند بهترین گودی ها هستم. خوب تارا رو باید ما بخرم خریداری کنم. د پتنګانو بیې مختلفې دي. د هټیوالو په وینا له 2 تر 200 افغانۍ پورې. په بلخ کې یو شمیر دغه هټیوال وایي چې له ټول هیواد پیرودونکي لري. کاروبار یې د یووالي نښه ده. هم کاغذی داریم هم پلاستیکی از 2 روپه شروع میشه تا 1.5 تا 200 ما گودی داریم. گودی های فرمایشی که هم میتونین قیل کنین هم میتونین در خانه خود در میمانخانه خود به طور نمایشی اوزان کرده بانیم. بعضی ولسوالی‌هایی که در نزدیکای بلخ هست روان میکنیم. ولایت‌های بلخ مثل بدخشان، سرپل، قندوز، قندهار این جای همگی جای ما توزیع داریم. کاغذي پتنګان له مینې او محبت سره ښکلي او ښایسته اړیکه هم لري. په پخوانیو وختونو کې همدارنګه په هیواد کې دود و چې ماینانو به خپل اختریز پیغامونه د معشوقو د کورونو پر اسمان پر پتنګانو الوزول. نن د کتاب نړیواله ورځ ده. دا ورځ په داسې حال کې په نړۍ کې نمانځل کیږي چې په افغانستان کې یو شمیر کتاب پلورونکي وایي د کتاب پلورنې بازار له نشتوالي اندېښمن دي. پر ټولنیزو رسنیو د ځوانانو تکیه او د ښځو پر مخ د ښوونځیو پوهنتونونو تړل یو له هغو لاملونو څخه بلل کیږي چې د کتاب پلورونکو د کار د سړېدو سره تړلي دي. نن په ټوله نړۍ کې د کتاب ورځ لمانځل کیږي خو په افغانستان کې له پخوا څخه د کتابونو له پیرلو سره د خلکو لیوالتیا او د لوستلو د کلتور نه خپرېدل هم له ننګونو سره مخ دي. په خوست ولایت کې د کتاب پلورونکي وایي چې په تیرو 2 کلونو کې د کتابونو په پیرلو کې د خلکو لیوالتیا د پخوا په پرتله کمه شوې او د ډیرو ستونزو سربیره یې بیا هم خپل کار ته دوام ورکړی دی. مشتریان شته د کتابونه اخلي خو البته ډیری وخت اوس خلک اکثر کتاب ته دومره وخت نه ورکوي. اکثر خلک توجه ټوله پی ډي اف ته ورکوي. نو د کتاب ارزښت یې لږ کم کړی دی. د ښوونځیو د کتابونو نشتوالی یوه له هغو ننګونو ده چې زده کوونکي ورسره مخ دي. دلته په خوست ولایت کې ځوانانو یو کمپاین پیل کړی او د دې ولایت په کلیو کې د اړمنو زده کوونکو لپاره د ښوونځیو کتابونه راټولوي. د خوست مرکز په شمول په ټولو ولسوالیو کې د کتاب راټولونې کلی په کلی کور په کور ګرځو ځوانان لګیا دي. د ښوونځي د تدریس کتابونه راټولوي. دا به منصبونه کړو او وروسته به د خوست معرفت ریاست ته وسپارو تر څو هغه زده کوونکي چې د کتابونو د ستونزو سره مخامخ دي تر یو حد هغه ستونزه حل شوې وي. دا د ډېره د ستایلو وړ دی ځکه چې موږ په ښوونځي کې کتابونه نه لرو. دغه ځوان د خلکو نه د کتابونه چې راټولوي دلته موږ شاګردانو ته کتابونه کم دي
همدا ډول چې موږ دا لړۍ پیل کړو سر ته ورسوو موږ دا کتابونه راټول کړو په ښوونځیو د زده کوونکي وویشو. نه یوازې په خوست بلکې په پکتیا کې هم کتاب پلورونکي په دې باور دي چې ښوونځي او پوهنتون ته د ښځو او نجونو پر تګ بندیز د کتاب پلورنې د بازار د کمیدو یو لامل دی. اوس وختونو کې خو اکثره هغه محصلین چې مخکې په پوهنځیو کې وو ډېری د افغانستان نه وتلي دي نو چې موږ خبرېږو په یو سیم کې پخوا چې 150 نفر اوس هغه نفر 530 ته راښکته شوي نو موږ د کتاب په بازار کې د پخوا په نسبت ډېر زیات کمښت راغلی او همدغسې ځینې مکتبونه مثال که د نجونو مکتبونو ته راشو هغه هم تړل شوي دي. پخوا به یو پلار راتله زوی ته به هم یو څه اندازه کتابونه اخیستل لور ته به یې اخیستل نو یو څه نه څه اندازه کارونه مخه وو. کاروبار خو د مخکې په پرتله ډېر کمزوری دی. مخکې یو وخت کتابونه مطالعه زیاته کېدله خلکو کتابونه زیات اخیستل پخوا په پرتله اوس مطالعه هم کمرنګه شوې ده او د کتابونو بازار هم یو اندازه سوړ شوی دی څو کتابونو ته زړه نه ښه کوي او مطالعه کمرنګه شوې ده مطالعه څوک نشي کولی. په 1995 کال کې یونسکو د اپریل 23مه د کتاب او د لیکوال د حق په نوم ونوموله او له هغه راهیسې هر کال په نړۍ کې دا ورځ لمانځل کیږي. خو په افغانستان کې د اقتصادي ننګونو ترڅنګ له ټولنیزو شبکو سره د ځوانانو لیوالتیا یو له بل هغه څه دي چې د کتاب لوستلو ته یې کمه لیوالتیا رامنځته کړې ده. ستړي مشئ. د جوزجان ولایت یو شمېر صنعتکارې ښځې وایي چې په دې وروستیو کې د توکو پیر کم شوی دی. صنعتکارې ښځې وایي چې د ډېرو ستونزو سربیره خپل کار ته دوام ورکوي خو د پلور د بازار د نشتوالي او د کورنیو تولیداتو پیرلو ته د خلکو نه لیوالتیا د دوی د کار د دوام پر وړاندې تر ټولو مهمې ننګونې دي. صنعتکارانې له ملاتړو بنسټونو غوښتنه کوي چې د دوی ملاتړ دې وکړي تر څو توکو ته بازار پیدا شي. عادله احسان د شبرغان ښار یو له صنعتکارو مېرمنو څخه ده. وایي چې هغه او دوه همکارانې په ورځ کې له 10 څخه زیات دستکولونه جوړوي. هغه د دې صنعت په جوړولو کې د یوې ادارې لخوا روزل شوې وه. موادای ما را از اکتیت گرفتیم برفیل مواد اونا را کار میکنیم یعنی اسپنج شرم کل لوازم بیگ دادن ماشین دادن باز 2 دانه شاگرد هم دارم برفیل شاگردای من کارهای خودشان نو آغاز کردن. از بیگای خود ما که شرکت ما میدوزه از او استفاده کنن نباید از خارج استفاده کنن از وطن خود ما استفاده کنیم چون امی باعث خودکفایی وطن ما میشه. مگر هغه څه چې دوی اندېښمنې کړي دي د دوی محصولاتو ته د بازار نشتوالی دی. دوی له خلکو غواړي چې کورني تولیدات واخلي. خواست ما از مردم است که از بیکای وطن استفاده کند که وطن ما خودکفا شود پیشرفت کند. مردم نفراست که مکتب نمیرن در خانه کار میکنن زنها دخترها قالین بافی میکنن بیگ دوزی میکنن باید مردم از تولید وطن خود استفاده کنند که ما پیشرفت کنیم. خواست ما از مردمی است که باید از بیکای وطن خود استفاده کنیم. ما بیکای که میدوزیم در بازار میبریم قدر فروشات نداریم. جوزجان یو له هغو ولایتونو څخه دی چې ښځې پکې په ځینو برخو کې په لاسي صنایعو بوختې دي. له مرستندویه بنسټونو یې غوښتنه دا ده چې د دوی له فعالیتونو ملاتړ وکړي او د پلور بازارونه ورته برابر کړي. یو امریکایي ډالر 2.28 افغانۍ، یو یورو 2.14 افغانۍ، 1000 ایراني ریال 1.4 افغانۍ، 1000 هندۍ روپۍ 818 افغانۍ، د اماراتو یو درهم 19.1 افغانۍ او 1000 پاکستاني روپۍ 280 افغانۍ. اوس هم بهرني خبرونه. د فلسطین مرستندویه ځواکونو د شنبې په ورځ په ناصر روغتون کې له ډله ییز قبر یو شمېر نور جسدونه هم موندلي. ملګرو ملتونو په ناصر او شفا روغتونونو کې د ډله ییزو قبرونو په اړه د راپورونو له خپرېدو وروسته اندېښنه څرګنده کړې او دا یې وحشتناکه چاره بللې. اسرائیل چې په دې تړاو تورن دي ټول تورونه ردوي او وایي چې اسرائیلي پوځیانو د خپلو یرغمل شویو کسانو په پلمه
دغه جسدونه له قبرونو راایستلي دي او تر څېړنو وروسته یې بیرته ښخ کړي دي. د فلسطین مرستندویه ځواکونو اعلان وکړ چې د سهشنبې په ورځ یې په خان یونس ښار کې ناصر روغتون ته څیرمه له یو ډله ییز قبر 12 نور جسدونه هم موندلي دي. د دوی په خبره په موندل شویو جسدونو کې ماشومان، ښځې، طبي کارکوونکي، ټپیان او د دغه روغتون ناروغان شامل دي. تر اوسه په دغه روغتون کې 310 جسدونه موندل شوي دي. 13 نور جسدونه د شفا روغتون په شاوخوا کې موندل شوي دي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو مشر وایي د ناصر او شفا روغتون له ویجاړېدو او همدارنګه د هغو راپورونو په اړه چې له دغه روغتون د اسرائیلي پوځیانو له تیښتې وروسته یو ډله ییز قبر موندل شوی خواشینی دی او غوښتنه کوي چې په دې اړه د رڼې څېړنې وشي. د نړیوال بشردوستانه قانون له مخې روغتونونه خورا ځانګړی خوندیتوب لري. ښکاره ووایم د جګړې پر مهال په قصدي توګه د ملکي وګړو، بندیانو او نورو وژل جنګي جنایت دی. په دې اړه اسرائیلي پوځیان تورن شوي دي، خو د سهشنبې په ورځ د اسرائیلو پوځ دغه تورونه رد کړل او بې بنسټه یې وبلل. د اسرائیلو پوځ ویلي د دوی ځواکونو دغه جسدونه د اسرائیلي یرغمل شویو د موندلو او پلټلو لپاره له قبره راایستلي وو او بیرته یې ښخ کړي دي. په همدې حال کې په غزه کې د جګړې له پیل راهیسې 200 ورځې تیریږي. اسرائیلو د شنبې په ورځ هم د غزې د تړانګې پر ځینو برخو درنه بمباري وکړه. بل لور اسرائیلي ټانکونو هم د غزې تړانګې په شمال کې د بیت حانون په سیمه کې بریدونه وکړل. د حزب الله او اسرائیلي پوځیانو ترمنځ د ډزو تبادلې د سهشنبې په ورځ هم دوام درلود. د اسرائیلو په یو برید کې د حزب الله 2 غړي ووژل شول. دغه ډلې اعلان کړی چې د بې پیلوټه الوتکې په وسیله یې د اسرائیلو په شمال لویدیځ کې د اسرائیلو یوه اډه په نښه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې وال سټریټ ژورنال د مصري چارواکو له قوله خبر ورکړی چې له امریکا او عربي هیوادونو سره په همغږۍ د رفح ښار د تخلیې پلان عملي کوي. د راپورونو پر بنسټ اسرائیل پلان لري چې په تدریجي ډول خپل ځواکونه د رفح ښار ته واستوي او تمه کیږي چې په دغه ښار کې جګړه تر 6 اونیو پورې دوام وکړي. رفح ښار چې اوس مهال 1,300,000 فلسطینیان پکې میشت دي د حماس وروستۍ اډه بلل کیږي. او د خبرې ټولګې په وروستۍ برخه کې هم لوبې. د افغانستان د فوتسال ملي لوبډله د 2023 کال د اسیا د فوتسال جام سیالیو په دوام د چهارشنبې په ورځ له تاجکستان سره لوبه کوي. تیره ورځ د هیواد ملي لوبغاړو د یوې په زړه پورې لوبې په ترڅ کې د 3-2 په توپیر د بحرین ملي لوبډلې ته ماتې ورکړه او د دغو سیالیو پیلوبې ته یې لار پیدا کړه. په دې لوبه کې د افغانستان لپاره فرزاد محمودي، اکبر قاسمي او مهران غلامي ګولونه ووهل. همه مردم زحمتکش اینا نتیجه تلاش‌های شبانه‌روز بچه و دعاهای شما بوده که تونستیم برای اولین بار تو هم جام ملت‌ها راه یابیم، هم بتونیم از مرحله گروهی واقعا این روز برای ما خیلی عجیبه، خیلی خوشحالیم، الان بهترین روز زندگی میشه. خدا رو شکر امروز توی بازی خیلی نفسگیر بهرین تونستیم ببریم. همه بچه‌ها زحمت کشیدن از کادر فنی تا بازیکنان. خدا رو شکر شرمنده مردم عزیز افغانستان نشدیم. ان شاءالله به قدرت بریم برای بازی بعدی. که افغانستان تاجکستان ته ماتې ورکړي نو د 2023 کال د فوتسال په نړیوال جام کې به د ګډون حق ترلاسه کړي چې د ازبکستان په کوربتوب به ترسره کیږي. خیلی نزدیک شدیم. امیدوارم که ان شاءالله یه اتفاق برای افغانستان بیفته و بتونیم بریم جام جهانی، چون مردم همین الان میدونم خیلی هاشون خوشحالن، مردم زحمتکش افغانستان، فوتسال دوستای عزیز، ولی بازم ازشون میخوام دعا کنن که ان شاءالله ما به جام جهانی ان شاءالله با توکل به خدا سود. افغانستان د دې سیالیو د اتلولۍ په پړاو کې د ایران پر وړاندې د 3-1 په توپیر ماتې وخوړه او د کویت له لوبډلې سره 3-3 مساوي شو او د زیاتو نمرو په لرلو سره یې د دې سیالیو پیلوبې ته لار پیدا کړه. مننه له دې چې تر دا مهاله له موږ ټلویزیون سره وئ. په دې هیله چې په دې خبري ټولګه کې مو بشپړ معلومات ترلاسه کړي وي. خو که غواړئ چې حالاتو نه باخبره اوسیږئ، امو ډاټ ټي وي وڅارئ. ښه شپه.